نبی علیہ السلام فرمای کچا د مخستل مس پجام سره وکي نو دا داس سو لکه د سي د شپې نیمه ایسه په عبادت کې تیر کړه او کې بیا د سال مس پجام سره وکي نو دا داس سو لکه د سي ټول شپه په عبادت کې تیر کړه یو سړی راولاړ شي د مخستل مس پجام سره وکي بیا راولاړ شي د سهار مس پجام سره وکي نو الله جل جلاله د ته دونه ثوابونه ورکوي لکه داسې ټوله شپه په عبادت کې تیره کړه سبحان الله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په منافق سړي باندې دوه لمنځونه ډېر سخت وي او ډېر درانه وي پر ده باندې ډېر بوج دا دوه لمنځونه چې هغه یو د ماخستن لمونځ ده او بل د سهار لمونځ ده ولې ځکه د ماخستن لمونځ د سستی له وجې څخه پر ده باندې بوج شي د ورځې دی کار کوي روزګار کوي نو چې کله ماخستن شي نو ستړی یې سستوالي له وجې څخه لمونځ پرېږدي او سهار لمونځ به بیا د خوب له وجې څخه ځکه دی بیده یي نو راپورته شي هغه خوږ خوبه څخه راپورته شي نو د زړه دا نه غواړي چې دی دې ولاړ شي لمونځ دې وکړي نو لمونځ پرېږدي یا جومات ته نه ولاړ شي نو دغه منافق سړی ده که چیرې دا هغه ستړیا باوجود د مخستل منځ په جمع سره وکی د خوب باوجود دا خوب پرې شوی هغه ګرم بستره پرې شوله او دی راولاړ شو سار جمع ته ولاړې سار لمونځ یې وکی نو دونه ثواب الله جل جلاله ورکوي لکه داسې ټوله شپه په عبادت کې تیره کړله او که نه کوي نو هغه منافق ځکه پر منافق باندې دا دوه لمنځونه ډېر بوج وي ډېر درانه وي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي که څوک د ماخستن او د سهار لمونځ په جمع کولو سره په دغه ثواب خبر شي د دغه په اجر خبر شي وایي که دی په پښو نسو راکلی نو دی به په خړپوسو او په ځنګلو مسجد ته را روان وي دونه ثواب لري نو ای زما عزتمند ورونو مسلمانانو داسې ډېر کسان شته ماخستن په کوټو کې مجلسونه کوي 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 مجلس کوي او د ماخستن لمونځ جمع قضا کړي مسجد ته ولاړ نشي او بیا تر نیمه شپو ناست وي بیا چې کله کور ته ولاړ شي پرېوځي نو هغه سار نشي راپورته کېدلی ولې دی تر نیمه شپو ناست وو نو سار لمونځ بیا پرېږدي یا دا ټیم وکړي چې لمر راخیزي کور یې وکړي مسجد ته ولاړ نشي نو دغه پر منافق باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا دوه لمنځونه ډېر سخت دي او ګران دي درانه دي پر ده باندې یو د ماخستن لمونځ او یو د سهار لمونځ که څوک د سهار او د ماخستن جمع ته نه راکلی دا نور ته راکلی دا منافق ده دا زه نه وایم دا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که د ماخستن لمونځ دې په جمع وکړي دا دونه ثواب لري لکه د شپې نیمه ایسه ته په عبادت کې تېره کړي او که دې بیا چیرې د سهار لمونځ هم پسې وکړې په جمع بیا دونه ثواب لري لکه ټوله شپه چې په عبادت کې تېره کړې